نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهر الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بدې آیاتونو مبارکو کې رب ذوالجلال فرمایي چې ما دا قرآن کریم په یو مبارک شپه کې برکت والا شپه کې نازل کړی دی. اوس دا برکت والا شپه کومه یوه ده؟ په روح المانی کې علامه آلوسی رحمه الله د حضرت عکرمه او د مفسرینو د یو ګڼ جماعت قول نقل کوي چې د دې شپې نه مراد لیلة النصف من شعبان، د شعبان د 15مې شپه مراد ده. دغه شپې ته لیلة مبارکه په قرآن کریم کې ویل شوی دی اور علماء کرامو دې ته نور خطابات هم ورکړي دي. لیلة البراءت ورته هم وایي چونکې په دغه شپه باندې الله جل شانه د ډېرو خلکو مغفرت نصیب کوي. اور دې شپې ته لیلة الرحمن هم وایي چې په دغه شپه باندې کثیر تعداد کې د الله جل شانه رحمتونه نازلېږي. دې شپې ته لیلة المبارکه، لیلة الرحمن، لیلة البراءت، لیلة الصق هم ویل کېږي ځکه په دغه شپه باندې په دستاویزاتو کې په کاغذونو کې د ټول مخلوق د تقدیر لیکل کېږي چې په دې را روان کال کې به څومره خلک مري، دا تفصیلات پکې لیکل کېږي. څومره خلک به دنیا ته راځي، دا تفصیلات په لیکل کېږي. اور هر بنده ته به څومره رزق ملاویږي، څومره تکلیفونه به پرې راځي، څومره مصائب به پرې راځي، څومره خوشحالیانې به پرې راځي، دا ټول څیزونه په دغه شپه کې لیکل کېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایي اذا كانت لیلة النصف من شعبان، کله چې د شعبان د 15مې شپه شي فقوموا لیلها وصوموا نهارها، تاسو د شپې قیام وکړئ، الله ته ودرېږئ او د ورځې روژه ونیسئ. فإن الله تعالی ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا، چې الله جل شانه د خپل شان موافق دنیاوي اسمان طرف ته نزول فرمایي. فیقول او اعلان کوي الا مستغفر، څوک مغفرت طلب کوونکی شته، فاغفره چې زه معاف کم، مغفرت یې وکم. الا مسترزق فارزقه، څوک رزق طلب کوونکی شته چې رزق ولا ورکم. الا مبتلا فاعافيه، څوک پریشان حال شته چې د پریشانیانې ختم کړم. الا کذا الا کذا اعلانات کوي تر دې پورې حتی یطلع الفجر، تر دې پورې چې سحر شي. الله جل شانه د خپل شان موافق دا اعلانات فرمایي او په دغه ټایم کې بنده آرام کوي، بودی چې بیا سحر شي بیا موږ ګیلې کوو، زموږ مسایل نه حل کېږي، زموږ پریشانیانې نه ختمېږي. نو کوم وخت کې چې الله جل شانه مسایل د حل کولو اعلان کوي په هغه وخت کې زه ودیم، څومره د بدبختۍ دلیل دی. تمام محترمو، یو ځل بیا الله جل شانه موږ تاسو باندې دا شپه راوستله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان الله تعالی ينزل ليلة النصف من شعبان الى السماء الدنيا فيغفر لاكثر من عدد شهر غنم كلب، چې الله جل شانه په دغه شپه باندې د خپل شان موافق اولنی اسمان ته یعنی دنیاوي اسمان ته نزول فرمایي او په دغه شپه باندې د دومره زیاتو خلکو مغفرت کوي لکه څومره چې د بنو کلب د ګډو بیزو په شا باندې ویښته دي، د هغې نه هم زیاتو خلکو مغفرت نصیب کړي. په عربو کې ډېر قبایل به اور هغوی به ګډې بیزې ساتلې. د بنو کلب قبیله چې کومه وه هغې کې ګډو بیزې ډېرې زیاتې وې. د دې وجې نه نبي علیه السلام د هغه قبیلې د ګډو بیزو د ویښتو سره تشبیه او دا مراد نه ده چې امک عمره، بلکې د هغې نه هم زیات الله جل شانه د خلکو مغفرت په نصیب کړي. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ
یو بل روایت دی چې نبی علیہ السلام ماته وفرمایل هل تدرین ما فی هذه الليله، تا ته پته ده چې په دې شپه کې څه کېږي؟ وی ما عرضکم ما فیها یا رسول الله، څه په دې شپه کې د الله رسول صلی الله علیه وسلم؟ نبی علیہ السلام وفرمایل فیها ان یکتب کل مولود بنی آدم فی هذه السنه، بدې کال کې د هر مولود چې کم ماشوم به پیدا کیږي دغه ټول د دې ټول کال رزق، دغه عمر، دغه مصائب، دغه خوشحالیانې، دا ټول ارسه لیکل کیږي. وهي ان یکتب کل هالک من بنی آدم فی هذه السنه، په دې کال کې چې به څومره خلک مري دا ټول تفصیلات په دغه شپه کې لیکل کیږي. وفیها ترفع اعمالهم، او په دغه شپه کې د امت مسلمه ټول اعمال الله جل شانه ته پیش کیږي. وفیها تنزل ارزاقهم، او په دغه شپه کې د ټول امت مسلمه د رزق فیصله کیږي. فقلت یا رسول الله، عائشه بی فرمایي چې ما تاسو کې چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم ما من احد يدخل الجنه الا برحمت الله تعالی، یو کس هم داسې نشته چې د الله د رحمت نه بغیر د جنت ته داخل شي، یعنی هر فرد به د الله په رحم جنت ته داخليږي. نبی علیہ السلام درې پیره دا جمله او فرمایل چې هر یو فرد به د الله جل شانه په رحم او فضل سره جنت ته داخلي. نبی عائشه بی فرمای چې ما عرض کو ولا انت، چې تاسو هم د الله د رحمت نه بغیر جنت ته نه داخليږئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې وخت کې فوضع يده على هامته، نبی علیہ السلام په خپل تندي مبارک باندې لاس کې وستو او وی فرمایل ولا انت، چې زه هم د الله د رحمت نه بغیر جنت ته نه داخليږم. تمام محترم د دوانو جهان سردار، بخشا بخشای ما تقدم من ذنبك وما تأخر، مخکنی رستنی ټول گناهونه، اول خو گناهونه شتنه او بل فرض و تقدیر نبی علیہ السلام نه گناه هم وی بیا هم هغه معاف شوی دي. دوانو جهان سردار فرمای چې زمم د الله په رحم باندې جنت ته ځم. علماء لیکلي دي چې د جنت د دخول لپاره یو ظاهری سبب دی او یو حقیقی سبب. ظاهری سبب دا دی چې انسان په دنیا کې نیک اعمال کوي او د بدو اعمالو نه ځان بچ کوي، او حقیقی سبب د جنت د داخلېدو هغه د الله جل شانه رحم او فضل. تمام محترمو دا میاشت دا شپه چې کومه ده دا الله جل شانه موږ تاسو ته یو نعمت راکړی دی. په یو روایت کې راځي شعبان شهري و رمضان شهر الله، شعبان زما میاشت ده نبی علیہ السلام فرمایي، او رمضان د الله جل شانه میاشت. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې میاشت نسبت ځان ته کوي، د دې نه د دې فضیلت معلومیږي څومره لوی شان والا ده. په دې میاشت کې به نبی علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سره روزې نیولې. عموما د نبی علیہ السلام عادت مبارک دا چې هر میاشت کې به 14 14 او 15 تاریخ باندې به روزې نیوله، دته ایام 20 ویل کیږي. ولیکن په دغه میاشت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سره روزې نیولې، دسه به کثرت سره په بل میاشت کې نه نیولې. رمضان خو ټوله میاشت روزې، د نورو میاشتو په مقابل کې به په شعبان کې ډېرې زیاتې روزې نیولې. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله عنه فرمای ان الله تعالی لا يطلع في ليله النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه. بعد شپه کې بعض بدبخت د سشتا چې دا وی ته د مغفرت د عام اعلان چې کوم رب ذوالجلال کوي دا غینم محروم شي. په دې روایت کې راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام و فرمایل چې الله جل شانه د خپل شان موافق دنیاوی اسمان طرف ته راشي او د ټول مخلوق مغفرت نصیب کړي الا المشرک. د مشرک مغفرت نه کړي څوک چې د الله جل شانه سره شریک جوړي په ذات کې او په صفات. ذکر مشاحن هغه انسان چې کینه او بغض لري په ځل کې د دې غسړي مغفرت نه کیږي. بل روایت کې زانی زناکار خزا زناکار سړی دا چې د سو پوری توبه نه یوخ کې د مغفرت نه کیږي. هم
دک شان عادي شرابي یو خو هغه چې شراب اسکلی او بیا توبه وکړي اخو ټیک تا او یو انسان دی عادي شرابي وي مسلسل شراب سکی عادت وي نو الله جل شانه ته مغفرت نصیب کړي بل څوک چې رشتہ داری کټ کړي رشتہ داری ختمي د دې انسان هم مغفرت نکېږي بل هغه انسان چې ناحقه قاتل وي خلق قتل کوي په ناحقه طریقه باندې د مغفرت نه نصیب کېږي بل د مور او پلار نافرمان د مور او پلار نافرمانی کوونکې انسان مغفرت نه نصیب کېږي اور بل هغه سړی چې داغه دا پیسې د دې ګټو نه ښکته وي نو د مغفرت نه نصیب کېږي نو دې حدیث کې موږ ته دا تنبیه ده او د چا سره رشتہ کټکړی وي هغه دې واپس رشتہ داری قائم کړي چا نه مور او پلار خفوي لاړ شي مور او پلار د معافي وغواړي تک شان کو یو عادي شرابي وي د شراب اسکلو نه توبه وباسي زنات شوی وي نعوذ بالله من ذلك توبه دی وباسي الله جل شانه غفور رحیم دی الله دې مغفرت نصیب کړي په دغه شپه باندې بعض خلک څه په رسوماتو کې مبتلا وي آتش بازی کوي څوک پټاخې الوزي څوک ډزې کوي دې څه نه ځان وساتي دک شان چې راغا بلې زه په زه کثیر تعداد کې بلکونه رڼاګانې داسې زونه کې دې ته هیڅ ضرورت نشته فضل خرچي دا او اسراف دی دغه رنګه اجتماعي نوافل کوي د جمع په شکل کې نو نوافل مبارک خو اصل حکم دا چې انسان ځان له ادا کی نو جماعت په شکل کې بغیر دغه نه جایز نه دی چې انسان اهتمام نه بغیر کوي خو بیا د جواز یو شکل شته خو لیکن عموما په دغه شپه باندې ډېر مستمري عبادت کې دې نه ځان ساتل پکار بیا په دغه شپه باندې خلک حلواګانې یو شی بل شی پخې یو بل لګي دې څه نه ځان ساتل نو محترم یو بهترین شپه الله جل شانه په تاسو باندې راوستله نو حق ادا دی چې الله په کې راضي په دې کې الله راضي نشو